بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. نن مونږه په اوسابیګس باندې خبره کوو چې اوسابیګس چې څه ته وایي. د دې اوسابیګس مثال چې دی د یو پایپ دی، لکه زموږ چې کومه مرۍ ده، د دې مرۍ نه والا بیا چې زموږ کومه معده ده نو د هغې پورې دا یو پایپ تللی. په دې کې دا چل کېږي مونږ چې کوم خوراک وخورو په خوله کې چې دی هغه بالکل معده شي او دلته کې د کاربوهایډریټ کم ډایجیشن چې دی هغه سٹارټ شي، نو د دې نه دا خوراک چې دی بیا معدې ته ځي. نو چې کله خوراک معدې ته ځي نو په معده کې د دې خوراک د پاتې کېدو یو خپل ټایم دی، لکه مونږ چې چرګ وخورو د هغې خپل ټایم دی په معده کې، بیا دغه شان چې د غنمو روټۍ خورو د هغې خپل ټایم دی. خو زمونږ مین مقصد اوسابیګس ویل چې اوسابیګس څه ته وایي. آلسو کالډ فوډ پایپ، دې ته مونږ فوډ پایپ وایو. که په MCQs کې تاسو ته راشي چې اوسابیګس دویمې نوم څه دی، نو اوسابیګس دویمې نوم دی فوډ پایپ. دا اکثر په امتحان کې راځي، یا چې کوم لوور کلاسونه دي پاکې هم دا راځي، کوم انټیس ټیسټونه چې پاکې هم دا راځي چې اوسابیګس دویمې نوم چې دی فوډ پایپ دی. نو بالکل آسان دی، که په هغه ځای کې تاسو ته راشي دا یاد ساتئ. اوس اوسابیګس د کوم ځای نه شروع کېږي یاد ساتئ چې ایکسټینډینګ فرام پیرنګس ټو سټمک. زموږ چې کوم پیرنګس دی، زموږ چې کومه مرۍ ده، موږ چې کومې ته کومې وایو، نو په دغه ځای کې یو وړوکی شانتې پایپ لګېدل دی چې هغې ته موږ پیرنګس وایو. دغه پیرنګس چې دی دا د ساه، موږ چې کله ساه واخلو او زموږ چې کومه ټریکیا ده یا زموږ چې کوم پړپوسان دي هغې ته چې کوم دا ساه رسي، نو دا د دې پیرنګس په دې وړوکي پایپ په ذریعه باندې چې دی رسي. بل دا پیرنګس دا چل کوي چې دا د ساه اخیستو، یعنی ما تاسو ته ووایي خو د ساه اخیستو نه علاوه په دې کې خوراک چې دی هغه هم ځي، لکه په خوله کې چې موږ خوراک میده کو، د دې نه بعد چې د پیرنګس ته لاړ شي، د پیرنګس نه بعد چې دی بیا اوسابیګس ته ځي. نو دا اوسابیګس چې دی دا د پیرنګس نه چې دی شروع شوی دی او په کوم ځای ختم شوی دی، په سټمک، یعنی زموږ چې کومه معده ده نو دا په هغه معده باندې چې دی ختم شوی دی. نو ایکسټینډینګ فرام پیرنګس مطلب څه شو، چې د مرۍ نه شروع شوی دی، ځکه چې دا پیرنګس چې دی زموږ په مرۍ کې پروت دی او ختم شوی چې دی په سټمک. about 10 inches long. دا یاد ساتئ MCQs لپاره چې اوسابیګس چې دی دا تقریبا 10 inches long دی، یعنی 10 انچي چې دی دا اوږد دی او runs through neck and thorax. او دا په کوم ځای کې، مطلب دا دی چې د کوم ځای نه شروع شوی دی په کوم ځای باندې ختم شوی دی، هغه مونږ وایو چې د پیرنګس نه سټمکه پورې دی. خو اصل ځای د دې کوم دی، نیک اینډ تورکس. نیک مطلب مرۍ، چې دا په دې مرۍ کې کته تللی، اینډ تورکس زموږ چې کومه سینه ده، زموږ چې کومه چیسټ وایو، نو دا په دغې کې تللی. د مرۍ نه شروع شوی دی او زموږ چې کومه سینه ده په هغې کې دا پاس کېږي between trachea and vertebral column. trachea موږ څه ته وایو؟ trachea موږ دې ته وایو زموږ چې کوم پړپوسان دي، پړپوسانو ته چې کوم مین کوم پایپ تللی نو هغې ته موږ وایو trachea. نو دا trachea چې دی دا زموږ د سینې سره جوخت دی، او vertebral column چې دی نو دا زموږ د مرۍ دا زموږ د ملا چې کوم هډوکی دی نو هغې ته موږ vertebral column وایو. نو شاته چې دی زموږ ملا شوه، په ملا کې ورټیبرل کالم شو، او مخې طرف ته کومه سینه چې ده هغه زموږ ټریکیا شوه. نو د دې ټریکیا او د ورټیبرل کالم په دې منځ کې د اوسابیګس لاندې تللی او د سټمک سره چې دی ځان یې اټیچ کړلی. اوس په دې کې مین مقصد څه دی چې اوسابیګس څه کېږي، فوډ از پاسډ بای پیرسټالیسس. اوس اوسابیګس ته چې کله خوراک ارتاو شي نو دا په پیرسټالیسس مومنټ باندې چې دی هغه پاس کېږي. پیرسټالیسس موږ دې ته وایو لکه فرض کړه تاسو یو پوکڼۍ راوالئ، پوکڼۍ تاسو وپړسوئ، په پوکڼۍ په حصه باندې تاسو زور کوئ، نو د هغه زور سره د پوکڼۍ د حصه چې دی دننه لاړه شي او حصه چې دی بهر راوځي، نو دغې ته موږ وایو پیرسټالیسس. یا به موږ دا وایو چې اوسابیګس ته کوم خوراک چې ارتاو شي نو د زموږ چې کوم اوسابیګس دی د دې حصه چې ده په هغې باندې چې دی زور راشي، نو کومه نوړۍ چې ده کوم خوراک چې دی نو هغه زموږ سره په دې پایپ کې ونښلي، او حصه چې ده هغه لاندې چې ده هغه ارتاویږي، نو دا دې ته موږ وایو پیرسټالیسس. اوس دې ډایګرام ته تاسو څه کوئ، دا زموږ سره اوسابیګس دی. د ګس طرف ته کوم لیکلي چې دي دغې ته ګورئ. اول یې لیکلی میکسینګ مومنټ. میکسینګ مومنټ مطلب دی خوراک چې کله ارتاو شي نو څه کوي، د ګس طرف ته او بیا د ښۍ طرف ته زموږ سره کانټریکټډ مسلز دي، او دا کانټریکټډ مسل چې دي دا هم د ګس طرف ته موجود دي، هم د ښۍ طرف ته موجود دي. نو دا مسل چې دی یو بل له ورځي، د ایرو د نشان ته تاسو وګورئ،
نو دا کوم مسل چې دی دا یو بل ورزي په دې منځ کې د خوراک ته ډاون ایرو طرف ته اشاره ده، یعنی د خوراک چې دی لاندې راځي. نو کله چې د خوراک لاندې راځي نو د ګس طرفه او د خې طرفه چې دی په دې خوراک باندې چې دی زور راشي، نو په دې طریقه باندې د خوراک چې دی میده کیږي. بیا لاندې سه کې کانټریکشن مکس فود وذ ډایجسټیو جوسز، په دې کې کوم سره کوم ډایجسټیو جوسز چې ناغه د خوراک سره چې دی مکس کیږي او ډایریکشن اف فود موومېنټ د خې طرف ته تاسو کې نو زموږ سره چې د فود کم ډایریکشن دی د موومېنټ هغه به همیشه لاندې طرف ته زور پی راځي د خې طرفه د ګس طرفه خوراک په زموږ سره میده کیږي، د خوراک چې د لاندې راځي دې قسمه موومېنټ د مونږ وایو چې پیرسټالیسس پوشش فود ډاون د ټیوب، دې قسمه موومېنټ د مونږ پیرسټالیسس وایو. په دې طریقه باندې زموږ سره چې کوم خوراک ته ناغه لاندې چې دی راځي. بیا لیکل چې ریلیکس مسل مطلب دا دی چې اول به کانټریکشن کیږي، چې کله کانټریکشن وشي نو د خوراک د کوم ذرې چې دي دا یو بل لور شي، نو بیا به دغه کوم مسل چې دی دا به ریلیکس شي. بیا لیکل بالا پود مطلب دا دی خوراک چې دی بالکل غړ غړ هغه په دې پایپ کې چې ور رواني لاندې معدې ته، نو دې ته مونږ وایو پیرسټالیسس. یو د مونږ وایو موومېنټ اف پیرسټالیسس یا سمپل پیرسټالیسس چې دی یاد ساتي خوراک چې دی په اوسابیګس کې په دې طریقه باندې چې دی لاندې زی. بیا د دې پیرسټالیسس خلاف یو بل موومېنټ کیږي یا مونږ وایو چې د دې اگینست یو موومېنټ کیږي چې هغه ته مونږ انټي پیرسټالیسس وایو. یعنی پیرسټالیسس کې اوسابیګس کې خوراک چې لاندې ور رواني د خې طرفه د ګس طرفه بزوري خوراک بالکل میده شي، خو بعضې وخت کې د پیرسټالیسس موومېنټ چې دی نه کیږي، د دې اگینست یو بل موومېنټ کیږي هغه ته مونږ انټي پیرسټالیسس وایو چې سم ټایمز ډیو ټو اریټیشن د اوسابیګس اور سټمک. بعضې وخت کې زموږ چې کوم اوسابیګس ته یا زموږ کوم معده ده دې کې څه مسله راشي هغې دپاره مونږ اریټیشن ټکی چې د استعمالو. د پروسس اف پیرسټالیسس ریورس اینڈ وومیټینګ اکر زموږ سره چې کوم پیرسټالیسس کوم موومېنټ یعنی خوراک په اوسابیګس کې لاندې ور روان دی د دې خلاف اکثر کار وشي نو زموږ خولې له تروي اوبه راځي یا مونږ له چې دی الټي راځي، نو دغه موومېنټ چې دی مونږ انټي پیرسټالیسس چې دی هغه ورته وایو. د ریورسل اف پیرسټالیسس کال انټي پیرسټالیسس، یا دا خبره ساتي چې د پیرسټالیسس کوم ریورس پروسس چې دی هغه ته مونږ انټي پیرسټالیسس چې دی هغه ورته وایو. په دې کې اکثر دا چې زموږ چې کوم معده ده یا په دې کې اسیډیټي چې دا هغه سیوا شي یا مونږ خوراک چې دی هغه سیوا کو یا مونږ اوبه نسکو نو زموږ د معدې ګیسي نو دغه سره مونږ چې کم سیس خورو نو هغه لاندې معدې ته نه رسي، هغه له پاسه باندې زور کوي، هلته کې پیرسټالیسس کیږي او د لاندې غاړې په انټي پیرسټالیسس کیږي، نو د دې سره خوراک چې دی هغه معدې ته نه رسي. نو چې کله خوراک معدې ته نه رسي نو د هغې ته ظاهر خبره ده چې بیا به کم ګیس چې دی هغه له پاسه زور کوي، مونږ چې کم سیس خورو نو د هغې سره چې د انسان نه چې دی الټي ورځي یا اکثر داسې کیږي چې تروي اوبه له ورځي کمې خولې ته، یا داسې کیږي چې د دې لپاره فرض کړه زه بلغم ټکی استعمال کوم مونږ چې ته پلیجم وایو د هغې سره چې دی هم دا راځي. نو دا و اوسابیګس دې باره کې ته شارټ خبرې کوم چې اوسابیګس ته چې دی مونږ فود پایپ وایو. extending from penis to stomach، دا د پینس نه شروع دی په سټمک باندې ختمیږي، یعنی د مرۍ نه شروع دی په معده باندې ختمیږي. لس انچي چې دی دا اوسابیګس چې دی دا اوږه دي، د هغې نه علاوه زموږ چې کومه مرۍ ده د هغې نه شروع شي، زموږ چې کومه سینه ده په دغې کې پاس کیږي، بیا چې زموږ کوم شاته کوم د ملا هډوکی دی او سینې طرف ته مخې ته چې کوم پایپ دی کوم چې پړپوسان ته کوزیږي هغې ته موږ ټریکیا وایو. نو د ملا هډوکی او کومه ټریکیا چې د دې دواړو په منځ کې دا پاس کیږي، خوراک چې په دې کې کوم طریقه باندې پاس کیږي د دې مثال داسې لکه زما دې لاس ته ګورئ لکه دا لاس زه داسې بندومه بیا کولاومه، دا لاس زه بندومه داسې کولاومه، نو دې قسمه موومېنټ ته ویلی کېږي پیرسټالیسس. بله پکې دا خبره ده که فرض کړه دا لاس داسې بند شي نو دا خوراک چې دی په دې پیرسټالیسس دواړه کوم وال چې دي چک چاپیره نو د هغې سره د خوراک چې دی بالکل میده شي. چې کله دا پیرسټالیسس موومېنټ چې کېږي اوسابیګس بندېږي او کولاویږي، چې کله اوسابیګس داسې کولاو شي نو د هغې سره د خوراک چې دی دا لاندې ارتاو شي، نو دې ته مونږ وایو پیرسټالیسس او اوسابیګس کې چې دی دا کېږي. نو امید کوم پوه شوي به نورو ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ. میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو، ډېره مننه.